بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به مونږ ان شاء الله بل ټاپک ډیسکس کوو، ډایجیشن ان اورال کیویټي. په تیر لیکچر کې موږ دا خبره کړې وه چې زموږ سره ډایجسټیو سیستم یا الیمنټري کینال کې چې کوم پارټس دي هغه پارټس موږ یو ویل دي، مطلب د هغې نومونه موږ ویل دي. نو په هغه پارټس کې زموږ سره اولنی پارټ ماوت راځي یا بکل کیویټي یا اورال کیویټي دا پکې راځي. نو نن به مونږ ډایجیشن اورال کیویټي په دې خوله کې چې کوم ډایجیشن کېږي یا د هاضمې کوم کار کېږي هغه به نن مونږ وایو. په اوله چې کومه خوله ده یا اورال کیویټي ده دا خو تاسو ته پته چې په دې کې دنده کوم ارګن دي. نو په هغه کې درې قسمه ارګن یا تاسو ته پته په خوله کې ټیث، ټنګ او سلیوري ګلینډ. نو ټیث، ټنګ او سلیوري ګلینډ دا به اوس مونږ په ډیټیل باندې وایو. لکه فرض کا دا زموږ سره یو انسان ده، ټیک ده، او دا د انسان دا خوله به مونږ لږ په ډیټیل راولو. دا په دې خوله کې دا سټرکچر ما جوړ کړلی. لکه فرض کا دا شونډه شوه، ټیک ده، او دې شونډې نه بیا دننه دا جاز دي، جامه، ټیک ده، دا اپر لیف او دا لوور لیف. بیا چې کومه دا د جامه نو لوور جا او دا اپر جا. نو په دې لوور او اپر جا کې تاسو ته پته راځي دلته پکې دا غاښونه لګېدلي دي، د ټیث. نو غاښونه بیا په دوه قسمه باندې، یو داسې غاښونه چې ماشوم پیدا شي او د هغه غاښونه راوخیږي په اتمه نهمه میاشت بعد هغه غاښونه په دې خوله کې راښکاره کېږي، جاز کې هغه غاښونه بیا سټیمه پورې بیا خیږي. نو دغې ته موږ وایو ملک ټیث. لکه په 10-11 سال بعد د غاښونه وځي، نو د پیدایش نه واله کله چې دا غاښونه وځي بیا موږ ملک ټیث وایو. ملک ټیث په تعداد کې زموږ سره 20 وي. او دغه غاښونه چې د 10-11 سال 12 سال کې د غاښونه وخیږي دغه ځای بیا نور غاښونه راخیږي. دا نور غاښونه چې راوخیږي دغې ته موږ وایو پرمننټ ټیث. او پرمننټ ټیث د انسان په جسم کې 32 غاښونه کېدی شي. او اورنی سیټ چې کوم د غاښونه هغې ته موږ ملک ټیث وایو. ملک ټیث دې ته وایي چې د ماشوم پیدا شي په 9مه 10مه میاشت بعد د هغه غاښونه راخیږي. دا غاښونه به بیا په 10م یا په 12م کال کې لرې کېږي. دا کوم لرې کېږي په خپله دې شو دې ته موږ ملک ټیث وایو. دغه په ځای بیا نور غاښونه راخیږي، هغه غاښونو ته موږ پرمننټ یا مستقل غاښونه وایو. نو ملک ټیث 20 غاښونه وي او پرمننټ ټیث 32 غاښونه وي. ښه د دې غاښونو موږ اوس د ډسټریبیوشن خبره کوو. لکه د پرمننټ ټیث زموږ سره په جسم کې نمونه یې وله وایو او نمونه نه بعد بیا د هغه موږ ډسټریبیوشن کې تقسیموي چې په خوله کې دا په کوم ځایونو کې دي. ښه نو لکه فرض کړه دا زموږ سره خوله ده، په دې خوله کې دا غاښونه څو دي پرمننټ ټیث او دا په کوم ځایونو کې دي. اوله د دغې دا نمونه ګورو. نو دا مخامخ څلور غاښونه چې کوم موږ ته ښکاري ده، لکه زه به تاسو دا ټوټل غاښونه دي لکه 1 2 3 4، ټیک ده، دا مخامخ غاښونه 1 2 3 4 او دلته 1 2 3 4 دې غاښونو ته موږ وایو انسیسر، ټیک ده، نمونه پېژنو. بیا پسې دا دلته کې دا اوږد غوندې غاښ ښکاري ده، ټیک ده، یا دا داسې دا غاښونه دې ته موږ وایو کیناین. نو دا کیناین شو. د دې کیناین نه بیا دې خوا یو غاښ ته یو دا یادم یو سایډ بل سایډ ته دې ته موږ مولر وایو، دا مولر شو، ټیک ده. او په دې مولر اوس بیا 3 غاښونه دا دي 1 2 3 دې ته موږ وایو فری مولر. نو ګورئ زموږ سره په خوله کې ټوټل غاښونه 32 دي. اوس ورته ګورئ انسیسر پکې څو دي؟ انسیسر 4 دي، 1 2 3 4. د دې فارموله ده، هغه فارموله ده انسیسر دی 2/2 کیناین زموږ سره دی 1/1. زه په دې تاسو کوم او مولر دی دا هم 2/2 دی او فری مولر زموږ سره چې کومه دی هغه 3/3 دی. دې خو ګورئ 2/2 مطلب دا دی چې دا سنټر شو، دا سنټر دی که نه، دې سنټر نه دې طرف ته 2 انسیسر دا دی 1 2 او 2 دا دی، نو دا 2/2 شو. ښه اوس کیناین له راشئ، د دې سنټر نه دې خوا یو دا کیناین دا دی یو دا دی، نو دا 1/1 شو. مطلب د دې سنټر نه یو طرف ته کیناین یو دا دی او بل دا دی 1/1. اوس دا غاښونه چې ما تاسو دا څوک دی؟ دا مولر دی که نه، دا مولر دا هم 2/2 دی. د دې سنټر نه 2 غاښونه مولر دا دي او 2 دا دي، دس از 2/2. اوس پریمولر له راشئ. پریمولر د دې سنټر نه دې خوا څو دي 1 2 3 او دلته 1 2 نو دا 3/3. مطلب دې سنټر نه یو سایډ ته 2 انسیسر دی او بل سایډ ته، نو فارمولا څه شو 2/2. کیناین یو سایډ ته دی او بل سایډ ته، نو 1/1 مولر 2 یو سایډ ته او 2 بل سایډ ته، نو 2/2. او بیا فریمولر 3 یو سایډ ته او 3 بل سایډ ته، نو 3/3. څنګه چې په دې باره جامه کې دغه څه دا په دې لاندې جامه کې دغه څه 2 انسیسر دا دي سنټر نه او 2 دا دي، نو 2/2. یو کیناین دا دی یو کیناین 1/1
2 مولر داري او 2 داري نو 2/2 او 3 پرومولر داري نو 3/3. دا خو زموږ سره لکه غاښونه شو، د غاښونو نومونه موږ وپېژندل چې دې غاښونو ته موږ وایو دې ته دا چې کومه دي دې ته موږ وایو انسیسر، او دا اوږد غاښه دې ته مولر، دا کیناین، او دې ته مولر، او دې ته فري مولر. نومونه موږ وپېژندل. دا بیا څو دي د هغې دپاره دا فارموله ده. نو په بره جامع کې دا ټوټل څو غاښونه راځي؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. نو 16 غاښونه ستاسو په بره جامع کې شو، او دغه شان 16 غاښونه بیا په لاندې جامع کې شو. د دې غاښونو بیا کار څه دی؟ د دې کار دا دی چې بس دا ګرینډینګ کوي. څه کوي؟ ګرینډینګ کوي. ګرینډ مطلب کرش، خوراک پوټي پوټي کې خوراک، خصوصا خوراک چې کرش کوي او یا ماتي، هغه د مولر او د پری مولر کار دی. په دې باندې موږ خوراک ګرینډ کوو، ماتوي. ښه، دا خبره خو شوه د غاښونو په باره کې. د غاښونو بعد بیا زموږ سره دلته کې د ټنګ لکه فرض کا دا زموږ سره د انسان یو خوله ده، ټیک ده، او په دې خوله کې زموږ سره دا ټنګ دی، ژبه ده، ټیک ده، دا دس از ټنګ. نو دې ټنګ زموږ سره بیک سایډ چې کوم دی، ګوره د ژبې 2 سایډونه، یو د شاته یو مخې ته. نو شاته سایډ چې ژبې کومې دی هغه په دې بیا زموږ سره د اورل کیوټي کې یو بره چت یو لاندې پرش دی، ټیک ده. نو دا ژبه په دې لاندې پرش سره لاندې لوور فیلټ سره تالو سره اټیچ ده فیلټ سره، او لکه بیک سایډ د ژبې اټیچ دلته کې، او مخکې سایډ فری دی. خوله کې چې دا ژبه اخوا دېخوا ګرځي راګرځي، یو سایډ فری دی او یو سایډ شاته آخري بالکل اورل کیوټي آخري کې دا اټیچ دی. لکه فرض کړه دا زموږ سره دا ټنګ دی، دا ټیک ده، دا ټنګ دی، دا زموږ سره ژبه ده، دا بیک سایډ ته دلته کې اټیچ ده. اوس چې کومه دا ژبه ده، نو په دې ژبه باندې د دې ژبې مونږ اصل کې لږ فنکشن وایو، د دې 2-3 فنکشن دي. یو د دې دا کار دی چې دا په دې خوله کې د خوراک ته داسې اړی راړی، ټیک ده، او د ژبې بل دا کار دی چې دا په خبرو کولو کې مدد ورکوي. خبرو کولو کې د دې غټ کردار دی. اواز خو اصل کې دننه په مرۍ کې په لرنکس کې جوړېږي که نه، او د دې ژبې اوس هم پکې کار دی، په خبرو جوړېږي. او درېیم دا خبره ده دی چې په دې باندې دلته کې ټیسټ بډز، درېیم کار دی چې په دې باندې لکه ټیسټ بډ او ټیسټ بډز هغه بډز دي داسې د هولي ګروپ وي دا ټیسټ بډ چې دا تعالی مختلف ذایقې چې کوي. لکه ګوره خوراک خوږ دی، تریو دی، تریخ دی، نمکین دی، دا ټول به تعالی څوک محسوسوي، معلوموي. دا به تعالی په دې ژبه چې کومه ټیسټ بډز دي دا به محسوسوي. د ژبې دغه کار دی چې لکه دا خوراک تعالی په خوله کې غاښونو ته سموي، لکه دې غاښونو ته خوراک څوک داسې راړی چې موږ یې داسې وړوکي وړوکي دا ژبې ورته راړی. او بل دا تعالی خوراک ذایقه معلوموي، خوږ، تریو، تریخ، او بل تروش، کم لیمو والا ذایقه چې دا ذایقې موږ له دا ژبه معلوم. د ژبې نه علاوه بیا زموږ سره بل چې څوک دی هغه دی سلیوري ګلینډ. سلیوري ګلینډ زموږ سره په دې خوله کې یا په دې اورل کیوټي داسې سټرکچر دی چې هغه به زموږ سره سلیوا جوړوي، لاړې به جوړوي. دا داسې سټرکچر دی چې هغه پسې جوړوي، لاړې به جوړوي. نو دا سلیوري ګلینډ زموږ سره بیا په 3 قسمه دي. یو دی سبلینګول ګلینډ، بل دی منډیبیولر ګلینډ، او بل دی فیروټایډ ګلینډ. او دا لکه سبلینګول ګلینډ دا جوړه دي. سبلینګول ګلینډ زموږ سره د ژبې د لاندې لکه یو فرض کړه دا دی، دا ژبه ده که نه، یو سایډ ته ژبې لاندې پروت دی، اول بل سایډ ته. او بل زموږ سره منډیبیولر ګلینډ زموږ سره دې ځای کې دا ځای ده، دلته منډیبیولر ګلینډ دی. او 3 نمبر زموږ سره فیروټایډ ګلینډ دی. فیروټایډ ګلینډ زموږ سره دا غوږ دی، د دې غوږ نه سیده دلته دا دلته او دلته فیروټایډ ګلینډ دی. نو دا یاد ساتئ چې زموږ سره دا ګلینډ په فیرس کې دی، دا هم فیر دی، جوړه کې دی. لکه سبلینګول ګلینډ زموږ سره دی، ژبې نه یو سایډ ته یو لاندې او د بل سایډ ته یو لاندې ګلینډ دی. منډیبل ګلینډ یو دلته دی، بل دلته دی، 2 شو. او سبلینګول 2 نو 4 شو. او دغسې فیروټایډ ګلینډ یو دلته دی، یو دلته. نو 6 سلیوري ګلینډ زموږ سره په خوله کې. سلیوري ګلینډ هغه ګلینډ چې دوی به څه جوړوي په شریکه باندې، دا 3 وړه ګلینډ دا به تعالی جوړوي، دا سلیوا به جوړوي. مطلب سلیوا څه شی دی؟ لاړه زموږ سره یو قسم فلویډ په دې خوله کې چې کوم دي، لاړې ظاهره خبره تاسو پېژنئ. سبلینګول ګلینډ، منډیبیولر ګلینډ او فیروټایډ ګلینډ دا په شریکه موږ له جوړوي سلیوا.
او سلیوا ځان له غټه دنیا ده. سلیوا څه شی دی؟ سلیوا اوس لاړې دي، دا لاړې موږ اوس راولو، دا لاړې به ګورو چې دا لاړې د چا نه جوړې دي. نو په سلیوا کې ستاسو یو دی واټر، اوبه پکې دي. د واټر نه علاوه بل یو څیز دی پکې، بلکې یو لیکوډ فارم باندې کې شی چې هغه ته موږ وایو میوکس، او بل پکې دی سوډیم بایکاربونیټ، او بل پکې انزایم دي. دا 4 قسمه شیان ته په سلیوا کې ملاویږي. ګوره یو انزایم امایلیز انزایم زموږ سره لاندې په دغه کې جوړیږي، په پنکریاس کې، هغه ته پنکریاټیک امایلیز موږ وایو. خو دا کومه امایلیز چې په دغه کې جوړیږي په دې بره په خوله کې، نو دې موږ سلیوري امایلیز وایو. څه ورته وایو؟ سلیوري امایلیز، او دې ته ټایلین هم ویلی شي. نو دا 15 شیونه راجمع شي او دا تعالی کمپلیټ لاړې جوړوي. نو دا خو زموږ سره د ټیت، د ټنګ او د سلیوري ګلینډ په باره کې خبرې وشوې. ټیت څه شي دی، ټنګ څه شي دی، سلیوري ګلینډ ماته شو. سلیوري ګلینډ هغه ګلینډ دي، هغه داسې د اوبو یو چینی چې په هغه کې یو قسم اوبه جوړېږي، هغه اوبو ته موږ سلیوا وایو. ټیک د لاړې ساده پښتو کې. بیا د لاړې د څه نه جوړي دي؟ ماته شو چې واټر، میوکس او سوډیم بایکاربونیټ او انزایم. دلته پکې د دې واټر او د میوکس څه کار دی دا به وایو. دا موږ له خوراک چې کومه موږ خورو هغه موږ له مویسټ کوي، لمدوي. دا خوله موږ له لمده ساتي. واټر او میوکس موږ له خوله لمده ساتي، او دا چې کوم خوراک دنده لاړ شي هغه هم لمدوي. لمدی مطلب دا خوراک موږ له نرموي. دا خوراک بیا په اسانه باندې بیا د ډایجیشن دا چباویږي او په اسانه بیا نه کېږي. فرض کړه یو کس دی هغه خوله بیخي وچه ده او دا خوري، نو ګوره دا خوراک بیا دنده نشي تللی، خوله کې هغه نشي دنده تللی. د هغې وجه دا ده چې دا واټر میوکس نشته. نو واټر میوکس دا کار دی چې زموږ خوله لمده ساتي همیشه. که فرض کړه ستا اوس خوله وچه شي نو بیا ته خبرې هم نشي کولی. مطلب د دې واټر میوکس موږ سره خوله لمده ساتل کار دی چې بیا موږ خپلې نارمل خبرې کوو او خوراک رالم لمدی، نو په اسانه باندې هغه بیا هضم کېږي. په دې پسې بیا بل کس دی سوډیم بایکاربونیټ. د سوډیم بایکاربونیټ زموږ سره دلته کې 2 کارې دي. په لاړه کې چې کوم سوډیم بایکاربونیټ دی د دې 2 کارې، یو دا دی انټي-سیپټیک. دا سوډیم کاربونیټ څه شی دی؟ انټي-سیپټیک دی. انټي-سیپټیک دی ته وایي چې دا موږ له جرم وژني، جراثیم به ونی. لکه فرض کا د اوس خوله دې خولې ته دا خوراک راغی که نه، په دې خوراک کې چېرته څه بکټیریا ده یا جراثیم وایرس وغیره دی، نو دا سوډیم بایکاربونیټ چې کوم په دې لاړو کې دی هغه به کوشش دا کوي چې دا جراثیم مړه کړي. یو جراثیم وژني انټي-سیپټیک کار دی، او بل زموږ سره دا پی ایچ برابري. ګوره که فرض کا اوس یو شی ډېر زیات تیزابیت غوندې کې دی، نو دا سوډیم بایکاربونیټ به هغه شی پی ایچ به بدلوي، الکلاین ته به راړی، شی به سټیبلایز کوي. سټیبلایز مطلب دا که یو شی ډېر زیات اسیډک دی نو هغه به نیوټرل کوي، سټیبلایز کوي. به 2 کار شو دته سوډیم کاربونیټ. او بل پکې د موسټ امپورټنټ سیز چې کومه دی هغه انزایم دی. په دې لاړو کې قسم انزایم دی، د هغې نوم دی امایلیز. خو څه شي سلیوري امایلیز به ورته وایي. د خولې چې کومه دی سلیوري امایلیز به ورته وایو چې ما تاسو ویل چې لاندې په پنکریاس کې بل یو سټرکچر په هغه کې یو انزایم جوړېږي، هغه ته موږ امایلیز وایو. نو هغه ته به پنکریاټیک امایلیز وایو، او دې خولې کې چې کوم امایلیز وایي دا به سلیوري امایلیز وایي. دې ته ټایلین امایلیز شي. دا به موږ له ډایجیشن کوي. خو د چا ګوره زموږ سره 5-6 قسمه خوراک دی: پروټین، کاربوهایډریټ، فیټس، منرل، وټامن، فایبرز او واټر وغیره. نو دا سلیوري امایلیز نه دی، دا به صرف او صرف تعالی CHO کاربوهایډریټ هضموي. د دې به د بل هېچ چا سره د هضمي څه کار نه وي. سلیوري امایلیز انزایم زموږ سره د کاربوهایډریټو ډایجیشن شروع کوي. نو دا یاد ساتئ چې ډایجیشن شروع کېږي د خولې نه، او ډایجیشن چې د خولې شروع کېږي نو په دې 5-6 کسانو کې د چا ډایجیشن اول شروع کېږي؟ څوک داسې بد قسمته دی چې په خوله کې د هغه ډایجیشن شروع د خولې نه، نو هغه صرف کاربوهایډریټ دی. دا اوس د MCQ لپاره یاد ساتئ، د کاربوهایډریټ ډایجیشن د خولې نه سټارټ کېږي، لکه روټۍ، غنم روټۍ، جوار روټۍ، وریجې او مطلب کیک، ډبل روټۍ وغیره. د دې ټول ډایجیشن زموږ سره په خولې کې شروع کېږي. په خوله کې د چا د وجې نه شروع کېږي؟ د سلیوري امایلیز د وجې نه. نو دا خو زموږ سره په خوله کې چې کوم سټرکچر و دغه درې ټیت، ټنګ، سلیوري، دې خبره ما تاسو ته وکړه په شریکه باندې. اوس د دې اورال کیویټي اورال فنکشن څه شی دی؟ اورال فنکشن مطلب چې دا خوله ده، په دې خولې په ډایجیشن کې کار سره دی. نو اولنۍ خبره دا ده، د دې اولنۍ کار دی چې سلیکشن اف فوډ. ګوره سلیکشن اف فوډ ته خوراک منتخب کول. سلیکشن اف فوډ مخامخ ته خوراک پروت دی، اوله خو ستا سترګې ته ویني چېرې دا خوراک قابل دی او نه دی. که ستا سترګو دغه نشو سلیکټ کولی نو سمیلې که بوی اجر خوراک قابل دی او نه دی. درېیمه خبره بیا بوی هم برابر دی، هر څه برابر دی، بیا ته خولې ته ورته
مطلب کې بیا په ژبه کې ټیسټ بډز دي کنه دغه ټیسټ بډ په وجه به ته سلیکټ کړې د دې نه علاوه که ذایقه خو ستا خوښ شو ته بیا خوري که ذایقه خوښ شو ستا خوښ نه جواب بیا ته نه سلیکټ کړې به ته واپس گزاري یا بل داسې ساخت شی یا داسې بیکاره غوندې کې څیز هغه به دنده ستا د داخله دنده اسفیګس ته یا د دې جسم ته نه پرېږدي هغه به بار پاتې کېږي لکه تاسو به چېرته روټۍ خورئ داسې چېرته کلک هارډ غوندې سټرکچر لایک سورکوټه غوندې کې روټۍ کې یا کمره یا داسې څه دالو کې پخ شوي هغه ستاسو په خوله کې پاتې شي ټیک ده هغه دنده نه ځي هغه که څوک قصدن تېری او تېرېږي خو عام پر ستا خوله ده نه سلیکټ کوي دا کلک خوراک یا د بیکاره شی ستا خوله نه سلیکټ کوي چې هغه دنده لاړ شي نو اولنی کار زموږ سره د اورل کیویټي سلیکشن اف فوډ دی آیا چې دا خوراک دنده تلو قابل دی او که نه دی نو چې کوم د تلو قابل هغه به دا سلیکټ کړي او دنده به بیا لیږي چې کوم نه قابل به نه سلیکټ کړي هغه به د خولې کې واپس به د خولې نه بهر ته وځي ښه دویم کار دی زموږ سره دی میسټیفیکیشن اصل کې موږ وایو ګرینډینګ د خوراک دومره غټ خوراک دی دا خوراک پسې تبرګې چوکې راوله پوټي پوټېږي نو دا غټ خوراک څوک موږ له ګرینډینګ کوي یا میسټیفیکیشن څوک کوي غاښونه نو دویم کار دا دی چې غټ خوراک دی هغه غټ خوراک ورکوټ ټوکرو ته اړول دا چا کار دی دا د غاښونو کار دی نو دویم کار موږ له اورل کیویټي څوک کوي څه کار کوي هغه موږ له میسټیفیکیشن کوي یا ګرینډینګ کوي خوراک غټ ورکوټ ضرور اړیل دغه ته موږ میسټیفیکیشن وایو او دې میسټیفیکیشن یا ګرینډینګ موږ میکینیکل ډایجیشن دی ته وایي یا فزیکل ډایجیشن ته وایو په دې ما تاسو خبره کړله بل لوبریکیشن خبره دلته مخکې تاسو ته ما وکړه چې داخله زوس که دا نارمل صحیح خبرې کوم بیکاز اف سلیوا د دې سلیوا که زما په دې خوله کې دا لړ بیخي وچې شوې زما دا ژبه مو به بیا د تعلل لاندې باندې ننخلي دي به زما خبرې نه کېږي نو زموږ خوله لمده ساتل یا چې کوم خوراک دنده راشي هغه خوراک لمدول هغه خوراک چې بیا لمدېږي ښه ښکلی به ورو پستېږي د پستېدو نه بعد به د هغې بیا په اسانه ډایجیشن کېږي نو لوبریکیشن دریم کار زموږ سره د اورل کیویټي لوبریکیشن او لوبریکیشن موږ له څوک کوي هغه مو تاسو ته ویل سلیوا او میسټیفیکیشن موږ له څوک کوي هغه موږ له کوي ټیت موږ له میسټیفیکیشن کوي لوبریکیشن موږ له څوک کوي سلیوا ټیک ده او سلیکشن اف فوډ څوک کوي دا موږ له ژبه کوي ټیک ده د دې نه علاوه بیا زموږ سره د دې بل کار دی ډایجیشن خوراک دی شپږ قسمه خوراک دی نو په هغه خوراک کې د کاربوهایډریټ ډایجیشن په خوله کې شروع کېږي او هغه ډایجیشن د کاربوهایډریټ څوک کوي هغه انزایم دی هغه انزایم نوم امایلیز دی نو اورال زموږ سره د اورل کیویټي یا د ماوث یا د بکل کیویټي چې کوم فنکشن کارونه هغه دا دي سلیکشن اف فوډ میسټیفیکیشن لوبریکیشن او ډایجیشن نو دا ټول خبرې شوې ډایجیشن ان اورل کیویټي لکه په خوله کې ډایجیشن څنګه کېږي نو په خوله کې چې کوم سټرکچر هغه ما تاسو ته ویل بیا چې دې سټرکچر څه کارونه دي هغه ما تاسو ته ویل امید کوم تاسو ته په دې ټاپک باندې پوه شوي بیا به ملاقات کېږي تھینک یو الله حافظ